قدم لیدونکو هغه تیر ویډیو کې هم ولیدل چې خاورین لوښي مې در وښودل دا خټین لوښي دلته اوس یو دیګ ده تقریبا د لرې څخه دا دیګ بخار غوندې ښکاري خو عجیبه دا ده چې دا له ډبرې له تیږې څخه جوړ شوی دی نو د تیږې منځ سوری شوی ده او دیګ ترې جوړ شوی ده ډېر عجیب ماته ښکاره شو واقعا هم داسې ناشونی کار ده دا چې د کوم وخت پورې اړه لري دلته یو کاکا دی له هغې څخه به یې واورو چې څومره تاریخي مخینه لري ځکه تقریبا د سټون ایج وخت ماته ښکاري ځکه هغه وخت کې تیږه ډېره زیاته استعمالېده نو راځئ له کاکا یې اورو خوب کاکا می دیگ با کدام وقت تعلق داره به خاطر سنگیس نه؟ آقای دیگ سنگیس هم اون مردای قهرمانی بودن در افغانستان که رو به مزدوری شانه و بازی خود کرد چک و شکا اول سنگش می آوردن رو گرد می ساختن سنگایش با دستش جور میکردن سرکوش جور میکردن خودش میکندن و امروی میتیگه که ما میکی میگیم همون چک و شکایی که داشتن مخصوص رو میکندن به اندازش این دیگا دیگه تقریبا 200 سال 200 سال قدامت تاریخی داره 200 سال 200 سال میشه و دی بسیار لذت میکنه شوربا و یگان قابلی بسیار پر لذت میکنه در عمر یک بار دادی چیز بخوری میفهمی که ما غذا خوردیم دیگه سنگی بسیار پر کیف میشه بسیار خوبش میشه یعنی در این بازاری دیگا باز با فروش هست یا نه امرای شما متمانده نه نه فروش هست حالا 200 سال قدیم نمتمانده در خانه که بود اسم آوردیم در اینجا از کسی خریدیم آوردیم با فروش در حکومت جمهوری بسیار جا خرید فروش میکردیم تقریبا در هفته 5 دانه 6 دانه ما جمع میکردیم از خانه قدیمی ها که مونده بود می آوردیم جمع میکردیم باز فروش میکردیم مالی خب مثلا نیست می‌گردم خوب خانه که بود خراب شده چه جای آثار قدیم است 200 سال یا 200 سال بسیار وقت است بسیار وقتی در برگشت تشکر کاکا جان قیمت از باز چند میه این ارقامش قیمت 12000 افغانی نسبت به قدامت تاریخیش دیگه قیمتش هیچ است تشکر کاکا در حکومت جمهوری 35000 40000 بود در دو وقت هر کسی می اومد 40000 45000 یافت نمیشه که کسی بخره مگر اینا قیمتش از پایین آمده ارزان شده